السلام علیکم په سوپر کلک چینل کې تاسو ته وایم د هر څه نه مخکې زموږ دا چینل ته سبسکرایب کړئ خوښ کړئ د ګونګو نشان وښایئ چې ښایي یو نوی راتلونکی ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. نن زموږ داسې ویډیوګانې دي چې د چا پې زړه خوشحالي کی او د چا زړه ته پې دوکه سي. چې د چا زړه ته پې دوکه سي زه ترېنه بخښنه غواړم، بله چې زموږ ویډیو نه غلطه پیدا مه اخلئ. زموږ په ویډیو باندې لغونتې دماغ پرې وجنګوئ چې زموږ ویډیو د څه مقصد دپاره دي. عزتمن دا خبره ځکه کوم ولې چې پر ډېر کسان ماته لاندې په کمنټ کې کنځلې او یو خوا بوی خوا خبرې د دې په باره کې رالی شزیو زیر سوه. نن د خپل د مور او پلار نه داسې څه غلط کارونه وکړه چې چا ته د غلط کار خبره وکړله. هغه کس و هغه زمونږ خپل دوست و او هغه په 500 ډالر باندې ورسره داسې غلط کار وکړو. خو هغه د علی شزیو زیر سوه خپل مور او پلار ته خو داسې څه پته نشته چې علی شزیو زیر سوه زمونږ نه په پټه باندې اوس دا غلط کارونه کوي. ولې چې هغوی به په مخکې پیسې اخیستلې وس دا ټولې پیسې د علی شاز خپل جب ته ځي. ولې چې دا د خپل د پیسو ډېره زیاته سخته شوقي ده او په ډالرو باندې داسې غلط کارونه کوي. او کوم ځای ته یې بوتلې وه راځئ عزتمنو چې دا درته زه په دې ویډیو کې درته اوس ووایم. دا یې پېښور ته راوستې وه او پېښور کې په نمک منډۍ کې پېښه غټ ډېټ کري پې وخوړل. یوه سپیشل کمره یې ورته ونیوله او هلته کې بوتلل او دا دوه دوستان په ټوله شپه یې ورسره تېره کړه په 500 ډالر باندې. خو هغه هلکان ډېر سخت خوشحاله وو او علی شاه خپل هم ډېره زیاته سخته خوشحاله وه. ولې چې کار یې ورسره ښه صحیح کړی وو او د نمک منډۍ نه پی کري پې او غوښې پې هم خوړلې وې او د علی شاه 007 زړه یخ کو. ولې چې دوی اخره کې دا غټ شیخ وخوي او دغه ارکانو سره ښه مضبوط شیخ وو. ولې چې د هغې د زړه یې ول ډېر زیات سخ یخ کو نو علی شاه ورته بیا اخره کې داسې وویللې چې بل ځلې کوئ خو دغه شانتې به کوئ او کلي در سره کوم یو روپۍ به هم دننه اخلم. ولې چې تا دمانه تا ماله د زړه دې سره خپل شخصي خپل موبایل دی ورسره هغه هغه نمبر هېچا سره هم نشته دی هغه زموږ دغه ملګرو سره دی. زه به ورته ووایم چې دا ما دا مینوالي نمبر غواړي چې د چا په کاوي لاندې په کمنټ کې ولیکئ او تاسو ته به په دغه نمبر باندې مسکار کړو. ولې چې د هغوی مور او پلار ته دا پته نشته چې علی شاه زمونږ لور داسې کار کوي. ولې چې مخکې به دا هغوی خپله چلوله اوس یې خپل مور او پلار سره وران شوي دي هغوی ته انکار کړی دی د دې کار. ولې چې علی شاه 007 واده غواړي او مور او پلار یې نه ودوي. ولې چې مثلا دا چې واده کوي نو هغوی له به د پیسې ګټه بیا څوک ورکوي. ده چې هغه د علی شاه 007 دوی د ډېر شی پیسې پیدا کوي د میاشتې. عزتمنه نننۍ ویډیو زموږ ته د دې پورې ده. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې ویډیو درته لایک کړئ چینل درسره سبسکرایب کړئ خوښ کړئ د ګونګو نشان وښایئ چې ښایي یو نوی راتلونکی ویډیو تاسو ته په اسانه باندې درورسیږي.